السلام عليكم صبنا يوزر بیا پرو سيهر پروگرام کې تاسو هر کلی وای څنګه یې تاسو خو یقینا چې هفته به مخدیر شي وي چې انسان کله هم نه مطمئن کی کله هم نه خوشحالي او چې کله مطمئن نه وي نو هغه خوشحالي خو لرې خبره ده چې انسان کله زړه مطمئن شي په یو شیز باندې نو هغه خوشاله وي ځکه چې هغه ته پته چې دا زما ژوند دی دا په دې طریقه باندې زه تیروم یا زما سره په ژوند کې هر قسم سهولیات موجود دي او خبره د سهولیاتو کنو زما په خیال چې دا پیسا دولت یا ډیر سهولیات د خوشاله هم څه ګارنټي نه ورکوي انسان صرف زړه مطمئن پکار دی ډیر خلک ما کتلی چې هغوی سره اړو سوي نه او هغوی په خپل روغ صحت باندې دومره خوشحاله او دومره مطمئن وي چې هغوی وایي موږ سره اړو بل څه خوشحالي د دې نه سوا شته نه ځکه چې وایي روغ صحت چې دی نو هغه غټه بادشاهي ده لویه بادشاهي ده نو بیا چا صحت ښه وي او هغه خوشاله وي مطمئن وي پرسکونه وي نو د هغوی ژوند چې دی نو هغه هسې هم ډیر زیات اوږد شي او هغه خلک په ډیر لوی اوږد باندې ژوند باندې خوشحالیږي هم نه خو دا ده چې لکه هغوی مطمئن وي چې یاره هر څنګه ده مونږ د الله په راضی کې راضي یو نو او په کار هم ده چې الله تعالی مونږ دا ژوند څنګه لیکلی دی په کومه طریقه باندې لیکلی دی نو په هغې باندې مونږ راضي اوسیږو سټرګل کول پکار دی محنت کول پکار دی د خپل ژوند د ښه کېدو دپاره د خپل بچو دپاره او د خپل ښه لایف تیرولو دپاره خو داسې نه چې مونږ بالکل په دنیا کې ځان روک کړو او هغه چې کوم کار دپاره الله تعالی مونږ دې دنیا ته رالیږلي وو هغه چې کوم خاص مقصد دی هغه مونږ هیر کړو اکثر به تاسو کتلي ډېر زه په دې خپل پروګرام کې د دې خبرې هغه کومه چې یاره مونږ روټۍ چې ده نو هغه مونږ داسې خرو لکه چې ته به وایې چې دا رزق چې دی دا یو ډیر اهم شی دی زموږ په ژوند کې ضروری دی خو صرف د ژوند تیرولو دپاره صرف د ژوند د سا اخیستو دپاره د دې دپاره نه چې بس مونږ د هغې کې د حلال د حرام هغه ټول تمیز چې دی هغه هیر کړو او بیا چې کله دغه د حرامو لقمه زموږ کولمو ته ځي زموږ خېټې ته ځي نو یقین وکړئ چې مونږ په مختلفو بیماریانو کې مبتلا کیږو په څه ناڅه طریقه باندې خوځي که نه وایي دنیا چې ده دا مکافات عمل دی نو کوشش کوئ چې دا حلالو لږه لقمه دې وي لږ شانتې خوراک دې وي خو چې ستاسو د بچو په نصیب کې وي او هغه یې تاسو ښه په خوشحالۍ او ښه په مطمئن او په سکون سره په ژوند کې تاسو شامله کړئ زمونږ دا پروګرام روغ صحت چې دا د روغ صحت خبرې ورکې ستاسو لایف کالز په دې پروګرام کې مونږ شاملو ستاسو رایې اومخلو په دې پروګرام کې او کوشش زمونږ دا وي چې په دې پروګرام کې تاسو ته خپ تفصیل سره جوابونه درکړو نو که تاسو مونږ ته کال کول غواړئ د اوس نه تاسو کوشش شروع کړئ چې ستاسو کال مونږ ته ملو شي مونږ سره خبرې اترې وشي تر هغې پورې به زه میډم حشمت پورې لاړ شم ځکه چې دا پروګرام د هغې د ناستې نه بغیر نیمګړی دی او تاسو ته پته چې هغې د دې پروګرام کې ستاسو د هر یو سوال د هر یو مسلې ډېر تفصیل سره جواب ورکوي نو زه به هغې سره لږ څه لږو کم هغې پورې تاسو خپل ټیسټ رپورټ وباسئ تاسو هغه ځان سره مخې ته کېدئ یو کوشش شروع کړئ چې ستاسو کال چې دی هغه زموږ پروګرام ته ملو شي السلام علیکم وعلیکم السلام ټول ویورس ته السلام علیکم څنګه حال دی سپنا شکر الحمدلله تاسو څنګه سپنا ته ډېره ښایسته خبره وکړه صله رحمي او رشتہ داری او دا تعلقات کټ کول دا زمونږ عمر لنډی چې چا سره داسې لرې مې وکړي یعنی رحم وکړي او تا خپلی نو تا ډبل ثواب وشو دا د سړي عمر زیاتوي او چې کوي یې نه کې که نه نو عمر دې لنډیږي لنډ مطلب دا دی چې مختلف قسم بیماریانې سړي ته ورشي ولې چې یو دننه یو شی شته دی چې هغه مونږ بیا تنګوي زمیر دی بالکل او که تاسو کتلي نن سبا خلک ډېر زیات خوشحاله په تنهایۍ کې وي یوازې زه لټوي یاره نه دې را کره څوک راځي او نه دې چا کره ځم نه دې را باندې څوک لګي او نه دې په چا باندې لګي یو ورکوټې شانتې بالا را پیدا شوې ده چې دا کور یې هم بیل کړ بچي یې هم بیل کړ مور پلار یې هم بیل کړ هغې ته وایي موبایل موبایل جی بالکل دا هر انسان اوس پرې لګیا دی اوزګار نه دی دا خو دا یو داسې ښه ټیکنالوژي چې زمونږ ژوند بدلولی شي نو هغې مونږ بالکل د هغې هغه مقصد بدل کړو کال راتلل دي شروع شو بسم الله به کوو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو د کوم نه شکر الحمدللہ جی تاسو وای سو مسئلہ دا او جی زم د یو رکی سے دا مسئلہ دا جی او ما دی بارے کې تاسو معلومات کولی یو رکی سے د موسم را دی زم خو جی سپانج شاریل ټول دې لیست دی جی ها د دې رنج 5.2 نو جی دا خو نارمل دی
نو د دین علاوه تاسو ټرایګلیسرائیډ خپل کولیسټرول دا شي زنه مقتل یوریک اسید تاسو ولې چیک کولو یوریک اسید جی زمو دا دغه دې ما چیکینګ بار بار وکړو هو دا نه ټیکي نو نه نه تاسو کو چرته نه خبرې کې جی تاسو څو کو چرته نه خبرې کوي تورا خبرې کوم بنیر نه جی بنیر نه عمر د سمره ده عمر مې 25 سال چې نو پانچ خو یوریک اسید زیات نه دی خو نارمل دی جی ما ته تکلیف ډیر زیات دی نه نو تا نور څه ټیسټونه کړی چې وجه معلومه شي چرته جوړنو بیماری خو نشته نو مې نه دی کړی نه جی نه خو به وګورم ته دې ورې ځنګونه نه جی مونږ جواب درکو ښا جی ښا مننه سوراب ستاسو د کال کولو او د دې نه علاوه هم نور ټیسټونه وی چې هغه کول پکاري چې تاسو ته تکلیف یو یوریک اسید تاسو نارمل دی نو دې نه علاوه هم نو ټیسټو نه چې هغه تاسو کوي او ځکه سروې مې په دې پروګرام کې چې یاره تاسو په تقریبا شپږ میاشتې پس لازمی خپل پوره پروفایل کوي چې تاسو ته پته لګي چې یاره تاسو په بدن کې داسې څه قسمه خرابي ده چې ستاسو جسم دردونه کوي تاسو سستی فیل کوي یا داسې نور څه هغه دي تاسو ته مسله د هغې نه اصل کې دو ته پته نشته چې یوریک اسید څه شی دی اوس نه جوړېږي زه تا صرف دا پوهول غواړم چې د یوریک اسید چې دی دغه 7 پورې نارمالي دی نه چې سیوا شي نو بیا هغه یوریک اسید شي ٹھیک شوه خو یوریک اسید څه دی یوریک اسید یو اسید وی لکه اسانه جبا کې ته وخایم لکه غوخه دی وسې زلا او د ایرای چې دا زموږ په دې جوړونو کې پاتې شو نو هغه مونږ ته تکلیف راکوي پوه شو رے نو د دې درې وجه کې دی شي یو خو فیټی لیور چې خېټه د غټه یو په لیور باندې دی چر او جګر دی چر بی وی دې ته فیټی لیور وایي دوه موجه دا چې تا ګردې صحیح کار نه کوي درې موجه دا چې ته ډېره زیاته پروټین یعنی غوښه خورې اوس دا بتاته چې څه اوبه ډېرې کم اسکي اوبه چې ډېرې اسکي بیا هم بدن نه یوریک اسید وباسي نن سبا دا چیری موسم دی چیری بهترین شی دی یوریک اسید وستو دی پاره چې کم دا هغه فروټ چې کم موږ ته میتیازې راولي هغه د یوریک اسید دی پاره ښه دي او په هرب کې دا نسخه ده سونف وړلاچی او سنا مکی دا برابر وزن واخله بیا اوړکا نیمه چمچ یو کپ اوبو کې خټکا دا غسکا غوخه بالکل پریک دوا غوړ پریک دوا غټه غوخه خود پریک دوا او بډې رسکا کله کله دا خېټه خرابې چې خېټه دې خرابېږي بیا کموا او چې خېټه دې ټکیږي بیا زیاته وا خدای دې چې پانچ زیات نه دې ته د خپل دې جوړونو ټیسټ یو ټیسټ وکړې ته وای آر افیکټ چلته دې جوړونو تکلیف خدای ته نشته ولی چې په یوریک اسید کې هم خو کې تکلیفي ګوتې کې تکلیفي پوند خوږيږي جوړونه خوږيږي چې تا ته سبل څه نه وي ٹھیک شو الله دې روز ور لره السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو رقم زینا سنا خبر کوم سوات ما د سوات نسو سنا جی وای ته مونږ په مخ باندې پیر سری د ډېره زیات ده ها دا کله داسې ده سنا څنګه کله دا سیده تا دی خو تقریبا دا 3 کال وشو ها مریډی نه جی عمر دې څه دی عمر 25 34 ته بیماری ها او میاشتي بیماری څنګه ده آی ټایم په ټایم ده ها وزن مو څومره دی وزن 58 دی ها وزن دې هم سم دی ها نور څه تاسو ته دینه او به یاد ویني هغه ټیسټونه کړی نه به یې کړی کنه تاسو ته وکړه ویني ټیسټ یې کړی خپل ویني چیک کړی دا نه جی نه میده جواب درکو ښه دا اسې ته یو خبره ده چې لکه دا غټو بیمارو ده پر موږ ډاکټر ته نه ځو یری کو نو صرف د تیر سارو ده پر بس هغه ته ډاکټر ته ځان ستړی کو وځو با جی اصل کې سپنا د سواد خلک ډېر خسته ای ها رنگ نه سپینی نه سپینو خلکو نو دا شانتي دا غي جی جی وای نو ته خپل یو خو وینه ټیسټ وکا چې کمینه د کم ای نو د هغه د پاره خو مثلا نشته چې کم شي کې فولاد د هغه زیات استعمال وا سیف شو چکندر شو پالک شو خو کمینه د کم نه نو نور وجام یو کې دی شي سن بلاک لگاوه بهترین سن بلاک چې د ایلوویرا دا چې موږ د کور غندل وایو دا اب دس نه پاسم لگاوه اب دس نه مخکې م لگاوه چې ورځې سو پیرم ته لگاوه یو خو دې سره سکن موایسټ وی سکن سره پروټیکشن ډېر زیات وی او بل دای چې
سن بلاکین ورنه بادم ساتي سواد ډېر خسته سپین خلق دي هغه یو مرض دی تپی پر جوړېږي دا د سپینو خلکو بیماری ده نو هغه تپو نه بم بچوي که وینه دې پوره وه نو یو ویش دانې مونکا د شپې خوشته وه سهار یې په نهاره باندې هغه بیا انګور ته جوړ شي چوسا دې دې اډوکې او پوستکې بیماری ده او په ګودې کې شفا ده دا که ته ریګولرلي درې میاشتې وخورې ستا مخ به صفا شي انشاءالله خجدی نه مخکم تاسو دی رول ته یوریک اسید د پاره غا کو یو خو متا کاو خو د لبل دا نن سبا دومره ډیر شیندوانی راغلی دی اندوانه دا خربوزه دا او دا ټول شي زونه لکه زمونږ د صحت ته پاره دا یوریک اسید واسي او په جمی کې دا غي سو ته وای غازرا هم یوریک اسید واسي او صرف یوریک اسید والا مریضان نه لکه هر چا ته پکار دی د موسم هغه دی فروټ ته او ارزان دی پکار دی چې په هر کور کې تقریبا هر روز بلکې دا اندوانه چې په نهر اوخره کنه لکه شانته مالګا تورن وچ په واچو کبل پرشر دی نه او یو غنټه پاس ناشتا کوي د سید د نن هر څه صفا کی کنه صحیح صحیح دا خدا او بل دا چې موږ وړي ریکم سکون پکای چې دا سیزن زیات نه زیات استعمالو چې هغه کمی دا هغه پوره کیږي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دکم زینا سوات نه خبرې کوم جی اکرم د سوات نه سو کرو اکرم خبرې کوم اکرم جی وای دا جی زما د سمیت سنس د غشه ده کم شوه ده تقریبا 20% په پاتې مو کم شوه ده جی تاسو جی ډیر سلو سلو خبرې کوي اکرم رو رز تاسو په خبره نه پويګم زما دا جی د سمیت سنس نه ده دا کم شوه ده جی ها ها وی سونګل می کم شوه خطا سمیل لډر نه سمیل سنس جی دا بین کول دا نه سمیل د ترازی خو کم راځي کم راځي جی او دا کله نه دا خو تقریبا چې په 3 سالو کال به کی او خلې خوان دې څنګه دې تریخ او خوګ در باندې لګي اټیک ته جی او صحیح دی جی هغه ګونه دې صحیح دی هغه ګونه هم صحیح دی زکه چې دا ای ان ټی لا راي واده نه هغه ګونه ټیک ته جی ته چې نش پیو د کېګې نو یوه یوه کتره کلونجی تیل په دې پوزه کې واچوا بیا سبا بیا پکې واچوا ٹھیک شو بیا چې بل زیارت راځي نو ته مونږ ته وایا چې تا سمیل امپروو شوې دی وکړه ٹھیک شو ان شاء الله وبشه ها مهربان مهربان ونه جی ساسو د کول کولهم ګوري الله تعالی ډیر لوی نعمت دی کاغذ مونږه پوزه د کاغذ مونږه غوګونه دی کاغذ باندې کاری او شیز دی په دې ټول باندې خبرې طریقو ساسو کول به هم شامل وي ورکوټ شانتي د ماخلو ضرورت جی بیا په خیر علی تاسو ته په روغ صحت پروگرام کې وایم زم ساس قربان سپنا او ماسا میډم حشمت ناستا جی زمګه دا پروگرام د شپګنی مونوالی تر د اونې مو بجو پورې دی اونې مو بجو پورې تاسو سره زمګه ملګرتیا ده زمګه په سکرین باندې به تاسو زمګه د لایف کال کولو د پاره نمبر ګوري پاغه نمبر باندې تاسو مونږ ته لایف کال کولی شي او خبرې تر را سره کولی شي چې کیس مستاسو صحت سره ریلیټډ مسله وي هغه تاسو موږ سره ډیسکس کولی شئ کوشش کو زموږ هم د کی په دې خپل پروګرام کې چې په دې یو غنټه کې څومره زیات نه زیات تاسو ته په تفصیل سره موږ جواب در کولی شو تاسو ته جواب در کو دی هغه باندې اتلو نوړان دي دی روز څنګه وي کنه لکه زموږ سمیل سنس شو یا زموږ د سکه هغه کم سنس دی یا د اورېدو هغه دی نو لغو نه معمولی غو نه پدی کې اگر شي نو انسان څومره ډیسټرب شي او سونه لکه پریشان اون دي شي یاره څه کوم ته اندازم نه کیږي چې خدای دې مل وی نه مته او مګا کنه نعمت کړې دی بالکل جی او خاص کا ټیکه دا غوګونو کې دی आवाज راشي او هو دا بیا بندا ډیر ډیسټرب کی دا خدا غو خو بالکل دماغ وغه یو وغه کنه چې بس یاره پته نشته څه چللی زما په دماغ کې څه روان دي یا زما غوګونو کې څه نه نوتی دي نو دا کشیز بیا موږ پریشان کوي او دا وړي وړي خبرې وي دا ګوري دا الله تعالی نعمتونه دي دا الله په موږ باندې ډیر لوی کرم دي او دومره خپل فیکټری ده انسان په شکل کې کې کاغذ ده زناورو په شکل کې کې کاغذ نور شي پوره کائنات چې تاسو چت کې نو دا دومره خپل فیکټری سو جوړول شي انسان هیڅ سم نشي کولی او په دې باندې خو چې موږ څومره کرونه بارم د الله تعالی شکر ادا کړو زما په خیال چې ډیر زیات کم وي کله مونږ ته پاره کې تکلیف شروع شي په مونږ په بدن کې نو بیا مونږ ته احساس کیږي چې رندا ازو یادا چې کم زما جسم آزاد دي دا سونه زمونږ د پاره یو لوی نعمت دی د الله طرفي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی شکر الحمدلله جی ساس دعاګانی سو کو د چرته نو یاد کړیو اچھا خبرې کوم کارلنګ نه جی جی وای زمو یو ماشومه تقریبا شل ورځې که نه پکې نوې پنځه سیمه ورځ ده ښه
هغه د دستر ګنا کوخ کې به یې ودا پوزه باندې زکام اون دی دی جی زکام یې کنه عمر یې څه دی عمر 25 ورځې وشو چې کله شې ورو 25 ورځې وشو پیدا شو ها 25 ورځې دا او ډکه میته زره کالر یې څه دی د ډک موتیا زرنګ یې څنګه یې روري صحیح دی دل کوټه کې مځه دی او څه چې مته دی صحیح دی ها او دا دا تکلیفه تاسو ورځو دا څه دی دا چې پیدا شي پیدا کوي دا ها ها جواب درکو ها درکو جواب ها دې دومره ماشوم سره بیا مو ډېر کړیږي جی بالکل ها جی جواب ورکول شي تاسو کومه کیمرا ده دا دې جی دومره ماشومان ته د مور پې دوي دا هغه کې سترګو کې سروالې راشي کسترګو سترګې اوخې کوي د مور پې وخت را پکې واچو که په هوک کې درد وي د مور پې وخت را پکې واچو که پوزې باندې مور پې وخت را پکې واچو ایس دوي ورنکې ایس سمول ورنکې ان شاء الله دا پټیک شي او چې د شپې د کې کې د ماشوم خیر ماشوم خو هر وخت د عمر کې په کاري چې شل غنټه ودې سلور غنټه وي کوي نو پترا خو په نومو په خو باندې شاشه مو تل لگوي لازمي لگوي کدا ریګولر تاسو ول لگوي زموږ په عمر باندې هغه ته چشمه نه لګي سترګې به تم راخي خو شرط دا چې تاسو تخپل پې د مور پې چې دی نو هغه ورته ورکوي کوشش کوي ماشومان چې پیدا شي نو خپل پې ورته لازمی ورکوي ځکه اکثر مې اندي چې هغه د دې خبرې شکایت کوي چې زموږ خپل پې نشته نو هغه دا ډاکټرانو په هغه باندې په بوتل بوتل دا بوتل باندې او په هغه باندې ولګي په کم د بازاري پې وی په هغه باندې ولګي یا کلو پې چې کم ملاويږي په هغه باندې دغه شي ځنه تر اخره پورې ماشوم ډیر زیات کړي کاغذ المیم شي کاغذ بودام شي کنه نو هغه ماشوم ډیر زیات کړيږي په دغه شي ځنه باندې ځکه چې تاسو د ماشوم هغه ایمیونټی چې ده نو هغه اډو سترونګ کیږي نه اډو دي شي ځنه سره کیږي نه حاجی کال لیمونګه سره السلام علیکم وعلیکم السلام سوب دي د چرتنا وزي مثال خبر کوم د دې مرګره ده جی بھائی نو زما شوګر د لګول اسکالو شو نو زه ډاکټر صاحب له دا معلومات کوم چې تاسو د کیمیا د څه دوايي چې دا شوګر وسره له کنټرول وي از کو کنټرول کوم د دوايا نو سره مې دا انګلیزي دوايا نو سره ستاسو په خبره دي بالکل پوه نشم چې تاسو ته بيماري څه ده شوګر ده شوګر جی شوګر دې ده تا دوله سکالو داسي لږ دور اسکاله شو او زه لکه کنټرول کوم دې ورزشم کوم دا غم کوم خو لکه دا دوايا له ګولې خورم کنه نو مای چې دا کیمیا داسې څه دوايي وی چې عمر وزن عمر مو سه جی وزن مو سه دیو ویکسین یوز کوي نه دا هغه ته جی ټیبلیټ اچو ها عمر مو سه دی عمر می 55 سال دی ها او وزن می 80 کیلو دی ها او دا مو چیک کړی دا په نهره سمري یو په مړه باندې سمري نو په نهره خو اوم څه کم دنو دا 170 او 150 او 160 او دا په مړه باندې 220 او 200 190 دا کیږي کنه او دا درې میاشتو واره سمري ادرو وست کوم یو ځل کړو او بس دې نه ده کړو نو بدره څه کنټرول ساتلو یاد لره اصلي ټیسټ د درې میاشتو والی ها دا ضرور کوا پځي هغه به وکړي ښه او غوسه درځي او راځي کله کله ها نام خاجي کله کله جواب درکو خاجي خاجي تا کا مهرباني ډیر باندې جساس ته کال کولو جی ته مرګر نه نثار صاحب 55 سال دی یی دی 80 وزن دی نثار صاحب یو خو د وزن کا لګ د کم کو نور بم کوي سمه چې وزن کمیږي دومره شوګر سره کمیږي شوګر ډیر خراب بیماری ده او ټول زمنګ په دې ذهن کې پرتا ده چې لګ ذهني پریشانی وینو شوګر سیوا شي ور سره او شوګر زمنګ ټول بدن خوري دینه دې بچ کې دوه دې پاره یو خو د غنم او روټي ډېر کم کوي وربشا بهترین شی دې دې پاره کته وربشا خو خاني نو هغه کې باجرا چنې اور وربشه اور جوار اور الګ شان دې غنم دا 5 گرین شي پینځه شي دې دې روټي جوړوا او دا خورا بالکل چې د غنم اور روټي اون خوري پیدل بډېر زیات ګرځي چې ډاکټر څه د تویلي هغه ټیک د خپل روټین کې تکوا او دا خپیانګي وته وای خمزور هم وته وای نو دا غ د شپې او دانه او بوکه خوشتوا
سهاري په نهار اس کا خو اکثر شوګر مریض کټه سخت شي که سخت دی نو دا هر څو ور سره اس کا میتی دانا او دارچینی دغه با نه میتی دانا نه میتره او دارچینی پاوډر میتره په تبخی باندې اسره کې بیا به اور کې دارچینی پاوډر کې برابر وزن لا مکس کې کوشش کوه چې کدو ډیر خورا کدو شوګر لپاره ډیر خدای اگر په خپل ترکاری باندې نیمه چمچ خورا دا به دستا شوګر کنټرول کوي سحر او چې د شپې ودکېږي یوه یوه چونډۍ دغه استعمالوه ادرک پاوډر ته وایي سونډ هغه استعمالوه سونډ زموږ بدن کې شوګر کنټرول کوي چې شپې ودکېږي نو یو کپ شیدو کې دا به ته جی جواب بیا هغه کومه په هولډ کړې دی پلیز پلیز دغه دی هاو جی کال السلام علیکم وعلیکم السلام میم زه جانځي خبرې کوم د کراچۍ کراچۍ نه څوک جی میم زه جانځي خبرې کوم د کراچۍ جانځي به جی جانځي وای جی میم زه دا ویم چې زما ټول وجود خوږیږي او په پښتور کې نه ډېر ډېر خوږیږي اس ټیسټونه دی خپل کړی جانځي به جی ټیسټونه خو زه کراوم ها جی جی کړی دې څه ټیسټونه یې کړی راته ویلې شي جی دا بلڈ ٹیسٹ کراو کړم نه مې ڈاکٹر ته خو دې ډاکټر سوي چې ستا ټول جسم ولې خوږي ڈاکټر ته خو نه خوږي خو اینا باوجود هم چې جسم دې دا ڈاکټر ها جان ڈاکټر ته میډم ویلې خو اینا باوجود هم چې دا دوايي نه استعمالام بیا هم جسم کې صدا پین کیږي ته مونږ ته ټیسټ وایا مونږ ته بیماری نوم وایي چې پوه شو داسې خو بدن دې هر چا خوږیږي مونږ به ورته څه ووایي چې تاسو چل دی ډېره نرختې او ملا چې دا نری ملا عمر او وزن دې صحیح جانځي جی عمر مې چې دا 29 کال ده او عمر مې چې 29 کال ده او وزن مې چې دا 58 ده څومره 58 او کار سکے کار دې سرکاري نوکری کام دي د ناستې کار دې دي جی بس کله ناستې او کله پکې ها نو تا چې دا کمپل ټیسټونه کړی دا ته مونږ ته اوس نه شل وستلې جی او اوس ما سره پراته دي نو دا چې مونږ ته له څنګه جواب درکو چې ستا جسم د دردونو وجه څه ده ډاکټر صاحب نه ډاکټر میم نه خبره تاسو کوم چې دې دې څه دا خو به تاسو نو ټیسټونه یاد کی چې دا ټیسټونه کا اجي جواب درکو خو ځان دې جواب در ډیر مننه چې تاسو دا کال کولو خجی مونږ په شوګر خبره کوله نو چې شپې ود کې کې یو پیلا ګرم شو دو کې نیمه چمچ نه کم کړ کمان نیمه چمچ نه کم درچینی پاوډر یو چونډې سو او یو چمچ دې نه سوري او یو چمچ زيتون تیل دا هر شپه تاسو کا چې ډاکټر څه ته ویلی هغه کوا دا ور سره کوا چې د انسولین د کنټرول شي شوګر دې ټیک شي شوګر دې بالکل ټیک کې دې شي خو کومګه دا اناج ته پورتو کې سوی غنم او غنم دغه شي نه مپری خو دلولې چې مخ مل شي بیکری میټای خو بخیر دې نه خوره خو بیا هم کله به پالی خلکو کې چې به پالی ونه کې او دا غنم پریک دوا بیکری پریک دوا شوګر مریض غوخه ډیره خوړلی شي ځکه چې شوګر بنده وجود نه پروتین کمای اوربشا استعمال وړه را هغه کی طاقت هم دی او د شوګر د پارم خدا او پیدل ګرځا او بس مس کلندر شګه مون مکوا الله پاک هر څه کولو والا دی دک یو شی کوم خپل شاته ورزول چې بس غمه نه دی کوله ژوند دې تیریږي چر څنګه تیریږي کته کيو کنه کې تیریږي دا خدان دی لکه کوم ګډی زیاتم فکر وکوه او غو کو پریشان شو چې او سبکی کیږي خو ما غا چې کوم الله تعالی غ کړی بالکل ها بالکل او باقی ستاسو په پریشانې کې دوه باندې کاغه مسلې حل کې دي نو زما په خیال چې دنیا بنن سبا په بل حال باندې بالکل دې صحیح وایي او خپل الټا صحت خراب دي جی خپل صحت خراب ولې جی کراچې نه جانځي برور چې کوم کال کړو جانځي به مونږ ته نه ټیسټ خو د پجی سمې درد دی کمزور هم ښکاری کنه دومره وزن یې دی او سو ته وایو سپنا ته خپل وایا چې تا ته پته نشه چې ولې درد دی مونږ خو علاج دی وجه کوو بیماری خو خپل بیا ټیک شي دا څه خو په نډا لوخ لک ساتل به دردونه کم شي بیا شروع شي خو بیا هم د کورکمان او دارچینی د نیمه چمچ نه کم کم په شودو کې د شپېس کا خو دې سره
یو چمچ زیتون تیل دا زیتون تیل دے دے پارے چې خلک وای دا کورکمان گرم دے گرم نہ دے دا زمنگ بدن کې ابزارب کیږي نه زمنگ بدن یې دا کوي نه خو چې تیل سره واچوي نو هغه بدن بیا قبلی ابزارب کیږي نو موږ ته دردونه مردونه ټیک شي ته دا استعمال کا او بل زیارت ته څوک ته سره کینا چې موږ ته تا ټیسونه وای چې موږ ته ته صحیح جواب درکول شو نه جی سرکاری نوکر دی او پړه لیکخ کارې دون بیا کم از کم خپل ټیسونه خپل او ګوره پل ڈاکٹر سارا رابطہ اوکا چی یار زما تا مسئلہ سا زما دی ٹیسٹونو کی کم شیز دا سی سیوا راغلی زما پا جسم کی چا غید پارا ما تا سکول پکار دی تا تا بے خامخا ڈاکٹر چی ٹیسٹونو کری نو دا غید پارا بے دا تا بیا دوایانی ہم لیکلی وی کنا چر تا زی مجی منگا سارا ترونی مو پورے اسے گئی نوار کوٹے شانتے دماغ لی ذر رازو جی بیا پا خیرہ لیتا اس تا پا روخ صحت پروگرام کے وائے ما او سکه ستاسو کال را روان دي ورسره ورسره موږ جوابونه هم درکو نو کوشش کوي چې ستاسو کال چې دی هغه موږ ته ملو شي او تاسو سره زموږ خبرې اترې وشي او کوشش دا هم کوي چې تاسو کال ملاوي نو خپل که تاسو نږدې نږدې ټیسټونه کړي وي هغه خپل ټیسټ رپورټس چې دي نو هغه ځان سره لازمي مخې ته کیږدئ چې دا به نه تاسو ته نه چې یاره موږ د کور نه بهر یو یا زموږ ټیسټ رپورټ چې دي نو هغه لرې پرتې دي اورېږئ هغه لټول غواړي نو ځان سره یې مخې ته کېدئ بلکې تاسو په خپله هغه موږ ته لوستلی نه شئ نو ځان سره څوک پړه لیکه کس لازمي کینوئ چې ستاسو هغه ټیسټ رپورټ چې دي هغه موږ ته لوستلی شي تاکي موږ ستاسو په بیمارۍ باندې ځان پوه یو او د هغې په مطابق سره تاسو ته بیا د هغې نسخه هم درکو لکه اوس د دې نه وړاندې چې د کراچۍ نه کوم جانزیب ورور کال وکړو نو د ده په بیمارۍ باندې هم نه پوهېدو حالانکه ښه ټیسټونه یې پوره کړي دي کال دي موږ سره السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرتا نا زه رخصانه خبرې کوم پېښور نه جی رخصانه وایې میډم دا تاسو نو کوو زما په مخ ثانیا نه دي کنه ها نو د دې را تفصیل اته ښایي او بل سیټ علاج دا ته ښایي چې سیټ یو دغه کم شي کنه رخصانه وایې دا کوم مسله ده واده کړی دا ټول واده کړو خزو مسله ده لور ما شمه نه دي او بس دا مسله دراله او په لوینه دې چیک کړی د رخصانه او جی وینه می پورا دا خو دا د چې لک شانتی ویک نستا تک لک لو شی بي بي ملو شی نو سره څه خاص مسله نشته ها او کریمونه مې په اوس په خوښ سره کران هغه وټامین ډي دا ټیبلیټ مې مخور ډیر دا پی فور وغیرہ دا ها او بالکل سره کران په وټامین ډي چیک کړی دا جی وټامین ډي دې خپل چیک کړی نه نه دا مې نه دا چیک کړ دا یو واري چیک کا ها جی نو چې پته ولګي ما لکه لګي چې زما یعنی کې صحت وایس کول ته ټیک یم نه نه دا وټامین ډي د کمی د وجه نام ویکنس کېږي جواب درکو خا ډیر مننستا دا کال کولو مننه جی رخصانی ته جواب ورکو پی خبر نه دی کال کړو او کمی خزی نه تاسو کوي نو غا دی خپل خیر نه لري راځي جی یو خد دې تیر سری دی په مخ باندې بلې خېټه وی غټه مې ده اصل کې مونږ خلک ایکسرسایز نه کوو مانه که تاسو کوي نو ما باندې بوج لګی چې تاسو ایکسرسایز کوم دومره ولکاسي هغه یو سستی وندي کنه او سپیشلی په خزو باندې ډیره سستی وي ځکه چې هغه وی چوس د کور کارم دومره په بیډه بیډه باندې کولی بهر او دنه خپل خاندان هم سمبالوللی او ورسره ورسره د خپل ځان خیال هم ساتل نو هغه خیال بیا موږ نه ساتو چې لکه واکو کو یا موږ ایکسرسایز ته ټایم وباسو نو د دې یو خوخیټه غټه داقي غوړی او بل د تیر سری دی رخصانه ایکسرسایز خدا سے کول کچ مونگا مونس کو او دای ون نشا د کیو زلتا ایکسرسایز شروع کو نو تب دم رخ فیل کوي چې تب ډیلی کوي ک نو سد چ کول وا کو کا او د خیر په یو شیم نه کمیږي یو خدای هر ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې یو چمچ پر سایډر وینیګر خدای بریک والا واخلا یو ګلاس تړ میو بو دغه ریګولر شروع کا او دوم دغه ایکسرسایز سیدا سملاو د خپې نه غیر او چاته وا سیدا بند کوي ما د دې زمنګ په دې تای کې زمنګ د لوور ابډومن مسلز دي نو هغه سټریس شي شاته لاټ یو هټه کا ماشي اوس به د لو بلډ پريشر د لپاره ته وایم ما ګوړه پینځي سه دیسی غوړی وایسا او سوند ای وایسا دا هغه ګرم کړه چې څه ګولې ته جوړې کا هرې ډوړې نه پاسي وای وچو سا یو خو د خوراک خاص میږي دا ما خوب به خدای زی او درې ما ته بلډ پريشر بلې والی خاجي
لکه ایکسرسایز ضروری دی ډیر ضروری ایکسرسایز کا وخت په ماشومان نه لک شانتي ټایم ځان د پاره روبا سه که ایکسرسایز نشي کولې نو وخت پاره لازمی ټایم روبا سه سار ټایم کې لک شان وخت کوي مخام ټایم کې لک شانتي وخت کوي نو هغه سره هم او دوه مدد خپل جسم لک شانتي سپک فیل کیږي او سپنا بل ادا ته هر چا نن سبا وټامین ډي کم دی کته هر سمو کې اوستا وټامین ډي کم یی ډیفیشنت دی نوستا بدن بم خوږیږي وخت بدن مرجیږي اډو کې بدن خوږیږي یعنی یو پلان چې دی یو شینځه چې دی هغه د بغیر د انوار نه نه ٹھیک نه پیدا کیږي انسان وسنګ سروایو کی نو ته وټامین ډي هر انسان نن سبا چې کوي اوس پولیوشن دومره ډیر دی پخوا به دا خبرې نه وي چې هغه انوار موږ ته چې وټامین ډي را رسوي نو پته نشته څه وخت دی دوه مدا ده چې وټامین ډي یا د سهار په هوا کې دی او پنور کې دی یا مازیګر نو موږ سهار ودیو او مازیګر پتہ نشته چې چرته یو دننه کورونو کې نو دغه نم محرومه شو ځکه زموږ صحتونه خراب دي دا ساړه بیا په دې حق لبانې کې چې خلک نور ته لږ شانتي زور کوي ګنه نه نه باج خلکو کور کې نورم نه لګي داسې ځایونو کې اوسېږي او چې کم بیا د ګرمۍ نوري نو هغه ته خوړو څوک تاب نه روړي چې یاره بار مزو د کور نه نه کنور نه مې کنه سهار او مازیګر په هوا کې مویټامین هوا کې ویټامین ډي بالکل جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک دې چرته نه په خبر نه خبرې کوم پیخور نه جی سو خبرې کوي دا دلاور دلاور جی وای دا مجه دا میډیټ میډی تکلیف لرم کنا او دا گټه نه سي ډاکټرانو خراب کړی ما هو زما یو رات چو کنا دا ما ته شو چا دو خراب پاګې نه وینې نه مې دا باندې نه لسه چل کړې دي بس نه پوهې کوم روټه افرم روټه ان ببل چې روانه او نو سیستم به خراب دی نه او خبرې نه اورم روټه چوخره کنا نو هغه هضمي غینا وای خبره مې راوړم ها اونور په پوی نه شو کنا مې د مې وی خراب ده سخورې نشم چې سوخره منو وی نه کیږي نو دا ته پوس خو مې ته کول چې مې د هضمي نه کس کیږي مې د څنګه خراب ده او د مې د خکولو د پاره ورته سوخه یوس چې مې د په څه باندې سوري دا مې د لپاره انار پوستکی په تبخی باندې سور کا به اور کا سمره چې د انار پوستکی پاوډر دی امدم ور اور کی سب غول سات مکس کا د هرې ډوډۍ نه درې غنټه مخکې یو غټه چمچ یو کپ مستو کې خورا او د هرې ډوډۍ نه پس یو چمچ سپی نظیره و خورا خو موږ ته په سوال جواب سم پوه شو نه یو خو ته دغه او کا کچا تخ دی دخه کی او تر څو د چې مېدا ټیک شوی نه دا نو د سپی دی وریجه مست کیچړه کیلا دا شي نه خورا اندوانم مخوره خربوزم مخوره دغه شی نه هم چې مېدا ټیک نه نورم ډیسټر پي السلام علیکم هلو جی سو کو چرته نه هلو جی جی تاسو आवाज ما ته را رسید تاسو سو کو د چرته نه مو کال کړی وعلیکم السلام هلو جی درګې نه خبرې کوم زم ما ته ما تر څه پریشن کړی دی او غې سره په مې ته تل عادي او مې نه ګیر جوړ دا تریخي اپریشن دی کړی تریخي لر کړی دی واو سونا وخت شو دا مې تریم کان چې یو لوس ګیر جوړې کی څو چې څو خرم بوجي دی ها اوس اوس چې څو خره نو هغه هضمي گی نه ها هضمي گی خو ګیر جوړې نه دا مې ګیر جوړې ها او بس وخت اس کې روټي سره او خو دې سي دې نه سکم لکه کم خو لکه دوه ډېر نه ها د کم ځای نه مراته کال کړې دي موږ درګې نه درګې نه او نو مو څه دي تم رابیا رابیا ها رابیا ها جواب درکو جواب درکو خرابیا ډیر مننه تاسو کال کولو جی درګې نه رابیا کال کړو رابیا دا تا په خپل لاس کې دا خېټه تا په خپل خپل کې دا ته دا هیر کا چې تا تریخي اپریشن کړي او هغه نه پاستا ته ګیس جوړيږي تریخي چې موږ بدن نه اوزي نو هغه کار بیا جګر کوي دې د پاره موږ او ته وي چې غوړ کم خورای ډاکټر بم دته چې غوړ کم خورا د هرې ډوډۍ نه یو غنټه مخکې درې انځر خورا هرې ډوډۍ نه پس یو چې مشپی نه زیرا خورا او چې په یوان وړې باندې ډېر خوند وها تیز تیز خوراک مکوا ستا بګیس نه جوړیږي او تر سوچ وګی شوې نه وې دومره خوراک مکوا دا نه چې ډوډۍ ټیم دی کوي ګیم کنه زبې ورچاو ما نه داسې مکوا ته ګور چې ته ټیکه ګیو کنه بدن بدیم سپکشي او مېدا بدیم ټیکی
او اصل کی جی مونږه چې پتا ریموو شي نو بیا لکه خلک په دې خبره باندې کنوینس کول او پویول ډیره مشکله غونې خبرې چې یاره بیا بالکل لایټ خوراک اخلی کم خوراک بغیر چکنۍ والا خوراک چې ستاسو په معده باندې بوج نه ورکړي ځکه چې هغه کم محافظ او هغه خو تاسو خواخو مو لر کو نو پکار دي چې تاسو لږ غونې خپل خوراک باندې هم توجه ورکړئ لکه مونږ خپل خوراک هم نه کوو بیا مونږ پښتانه زه اکثر ویم په غوښه باندې پاک مړي یو غټه خو دې وخوري بیا هغه ډل و هغه چربي و هغه غوړه غټه غوښه او نری غوښه هم نه غټه غوښه بیا زموږ کمزوري ده نو لږ شاته په خپل خوراک کې هم ردو بدل کول پکار دي. السلام علیکم. سلام. څوک دي د کوم ځای نه؟ آواز مجھے ماتا پورا نہ راضی سو کو دکم دینا سیما خبر کوم د پشاور سیما جی د پشاور جی سیما وایا جما د 20 سال شو کنا دما امخ ملاند نیک نواری اور خیت ما دې اور شاد دې ما دې او چې ګرمي شي هغه بیا لږ شي او بیا سری سوځي کوي تاسو په پیږی بالکل نه سیما لږ شانت خپل زی چینج کا تا ماته لګی دا موبایل نه کال کړی دی نو اواز کې دی لږ شانت هغه دی دا زما بدن باندې داس دی کنه زما عقل روایت دی نو بدن باندې داس دی نیک نه لاندې کنه مخ باندې راځي اوس او نیک نه لاندې د سی 15-20 سال شمارې لري لا چې کوغه نه خګيږي. څه چل دی ور باندې داغونه دي سکین دې خراب دی. سکین نه دی خراب داغونه دي د سر سر داس چې ګرمي شي کنه هغه نورم زیات شي. ته ماته دا و ډاکټر ته تاسو یې څه چل دی؟ ډاکټر وای دا سپوري دی او بل چاته نه لګي ستا خپل د جسم دی. خو ما دې علاج کو ریموف شي بیا راشي. د سکن چې کومې پورې کتلې شوی نی سیما د دې په باره کې جواب ورکول ډیره مشکله غونډې ده مونږ ته ته چې کوم سکن ډاکټر ته ځي کم از کم دا هغه نه تپوس وکړه چې دا ماته کم قسم لسپونې دی هغه به درته د دې نوم وښیي چې کله نوم درته وښیي را روان زیارت په ورځ باندې مونږ ته دوباره کال وکړه الله دې وکړي چې ستا کال ملو شي او مونږ ته هغه نوم وښیا نو دې په مطابق به بیا مونږ تا ته نسخه وښودلی شو ښه او سیما تر دا دمره پورې چې څو پورې تا ته پته نه ده کړې تا خپل سحر لاړه چې دا د خپلې والا دی هغه په دې سپونې لګوا جی د سحر چې راپاسه او خپل بده وینځل لا نه هغه ګنده لاړه چې دا په سپونې لګوا ډاکټر صاحب ډیر زیات دی لسونو ماندیم دی مخته بدن ماندیم دی شیته ماندیم دی شا کملا ماندیم دی ډاکټر سورایسیس خو نه دی ویلي چې سورایسیس دی جی سورایسیس خو نه دی نه نه بل چاته نه لګي وای خیر خدای دې مال شته نوم تاسو خو ته وکړه ٹھیک شو تاسو کا سیمه را روان زیارت پر از مونږه تبیا دوباره کال کوي ورکوټی شانتې دمه باندې زر راځو جی ویلکم بیک بیا په خیر علی تاسو ته په روغ صحت پروگرام کې لک شانتی ټایم دی او زغوانه مې تاسو په دې لک شانتی ټایم کې سمره ډیر کوشش کولې شي چې تاسو کال ملو شي مونږ سره تاسو خبرې ته وي شي نو خبره ده او ما تاسو په 13 هفته باندې هم ویلیو چې تاسو خپل چم گاوند کې تاسو کوم عزیزان رشتہ داران دي تاسو ته پته چې زموږ پروگرام ډیر زیات په شوق سره ډیر په مینا سره ګوري نو لازمی هغه ته هم خبر ورکړي چې زموږ دا پروگرام د زیارت پر تشپګ نیمه نوالي تر د 19 بجو پورې سٹارټ شوی دی بیا جی کال دې ما سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک دي تکم دینا زلتی خبر کوم کلام نه جی کلام نه سو کرور لطیف لطیف لطیفه جی لطیف رو روایا جی جی زما دې مېدی لک پرابلم ده دې گیس جوړی کی جی گیس مو جوړی کی جی ها قبض دی وی لطیف څنګه جی قبض مو وی کھیټه مو سخت نه قبض سنیش جی ها او بو سمس کے څنګه جی او بو او بو ها او بخو پورس کو جی مطلب بڑی گزر بس کو خبر آبر تقریبا پورس کی بس او گلاس ہو بس کی یہ او سلور پینزے گلاس ہو خسکو جی دار شکنی ہاں تا پورا نے دیکھا نا کلام یہ خم دے کنال تا بیڑا تا نکی گی ہاں واہ واہ دیکھو بنا گی دیکھے کنال دونا دا غر خل بتنا پریوز گی نا جی او بس کنال گرماوان اس کے عمر وزن دے سمرو دے دما اونت کی سال لگی او وزن دی 63 جواب درکو ښه
جواب درکو خدا دیفا من جی مہربان جی آباد دا دیگه خو علاقو ولړې ماشاءالله لکه خوش نصیب خلګي په یخ علاقه کې پراتی اسی دا هم یو ډیر لوی نعمت دی زنګ د پاره چې موسم بدلیږي را بدلیږي کله کا یو تواتر سره یو شانت موسم وګنن بیا موږ ډیر زیات تنګی دو داغي نه هم خو دا زمونږ د هغه علاقې خو خدای تعالی ډیر حسن پکې پیدا کړی دی ها بالکل او ډیر خلک دی او ډیر خمه وی دی هم بل خلک جی دته د ګیس مسله ده گیس لپاره د انځر نه بهترین شی بل نشته دی هرې ډوډۍ نه یوه ګنټه مخکې درې انځر وخوره سو ورځې وخوره داسې به د ګیس خټې نه وځي چې خټه به دې سپکوي خو دا دی چې اوبه سره ډېر خیال کوي اوبه څکوي د روټۍ نه نیمه ګنټه مخکې یا د ډوډۍ نه یوه نیمه ګنټه پاس په دې مینځ کې بالکل مسکوي مینځ کې چې څوک اوبه څکي یا د بوتل څکي یا دا ډېر داسې ګډوډ خوراک کوي غوړ نو هغې ته ګیس زیات جوړېږي چې دا تاسو نه کوئ او په روټۍ باندې بس خوند ډېر وای چې ښه هضمېږي چې ښه چې تا معدې ته ځي چې هغه هضمېدو ته تیار وي ځکه چې موږ په بیړه بیړه ژوندۍ تېره کړو نو هغه بیا معده هم دغه شانتې پوش کړي نو هغه نه ګیس جوړېږي او بل دا دی چې موږ ته هغه وایټامین منرلز نه میلاوېږي چې هغه کمې د هضم شوده نه میلاوېږي. السلام علیکم. السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سو کو دشرت نا جی زدا حسن مور خبر گم د سوات نا. ها جی بھائی جی زما زوی دے حسن منی دے د 13 سال عمر دے. ها او جی دے د کیرشم کمی دے دی جی پڈڑا ہم اوڑی نو دے اڑو کی ماتی. ہو ها او جی او نو مای دې دوه پارا تاسو سدي سي دواي دلته کول مونږه ډاکټرانو نه ډیر علاج وکړو خو دونه خکېږي سی ولا ډېر سالو مرته د حسن او دې چې په ډډه موړې نو دا ډوکی ماتيږي کلسیم کمی دا ډاکټر څه وایي د بیماری نوم څه ده د دې بیمه وایي کلسیم کمی دی نو نور هیڅ مسله نه ډوکی چرته کوک خو نه دې سکروي خو نه وایي ځکه چې دې عمر کې مور پیسې په کار نه ده نہ 13 سال عمر دی جی 13 سال 13 سال ها ها 13 سال عمر دی جی ها ها یو خدای او وجود دی خي ود نه کوي لکه بس بي خي دي سي دي چې په یو نه 5 ولر دی لکه دي څخاري لکه د 15 کالو ما شو بي دي د پاره مونږ ته مکمل ټیسټونه پکار دي چې وجه معلومه شي علاج یو شي مشکل نه دی ا ټیسټونه ولا مونږه کړی دي جی وایا چټونه جی تاسو بوله خپل ټیسټونه کوي دي ها تاسو بوله خپل څه ټیسټونه کوي زمون یو پروفایلی پورا د بدن د سر وختو نه وخت تر خپل نو پوره چې هغه بیماری کی به وجه معلومه شي جی جی تاسو ورته اوس کم کم ټیسټونه کړی دی سمره مو دوش وچ کړی مو دی وتا جی موږ خو اوس دا د دې روزي نه مخکې پیښور ارشاد احمد ډاکټر صاحب له بولیو نو هغه ولم ټیسټونه کړو او وس ما له نمونه ناراضي دي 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 زه پی نه پويګم ها او دي او نو کتا سوای نو مونږ برځ در ولي ګو پر له را له ګله فائدہ نشته کنه به مونږ علاج دتا څنګه خایو جی نه ماشوم یادوي چې ماشوم برولې گئی کړه د ټیسټونه برولې گئی نه تاسو چې کوي جو خیر دې تاسو له به در ولو ټیکول ولا ذات خو یو دا صرف د الله تعالی دی چې الله شفا ورکول ولا دی باقی انسان صرف خپل همت کوي او خپل لغه کوي کنه کوشش کوي جی جی ها موږ ته اعتراض خو نشته کتا سي سوکرا وستي شي را رسول شي نو چې سمره ټیسټونه ولا تاسو کړی سمره د کاغذونه دی هغه ور سره روړی د دې هغه تزان رو رسوي جی جی کلینیک ته نو باقی کبیا سنور ټیسټونه کولی هغه بیا تاسو لازمی کوي دی بد تلی کی جی جی دی ډاکټر صاحب پتر را لرا سی جی زه دې نمبر بتا ستو وای ما غزان سره نوٹ کړي فون تاسو بند کړي پین او کاغذ را واخلې ځان سره دا نمبر نوٹ کړي دی نو بدی نمبر بتا سو اپائنټمنټ هم واخلې تاسو تبر روزه مخې تاسو تبر ټیم مخې او د تبو وای چې پدی اډرس باندې دی پته باندې تاسو راشي ښا جی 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 صحیح دی جی صحیح دی ډیر مننه جی ستاسو د کال کولو.
مونږ اکثر وایو چې ټیسټونه کوي او چې تاسو کوم ټیسټونه خپل کړی وي نو هغه لازمی که تاسو دوی ته راځئ ویزټ کوئ نو خپل هغه ټیسټ رپورټ یې هم ځان سره راوړئ چې دوی ته هم څه د هغې نه اندازه کیږي. باقي که بیا نور څه پکار وي نور ټیسټونه کول پکار وي او هغه هغې سره ریلیټډ وي نو هغه به بیا دوی تاسو ته کوي. د دوی نمبر د میډم حشمت نمبر زه تاسو ته وایم 0301 515 515 4365. بیا یو ځل ریپیټ کوم وګورئ چیک یې کوي 0301 515 4365. دا دوی نمبر دی دا د دوی اسسټنټ سره وي. تاسو به په دې نمبر باندې کال وکړئ اسسټنټ سره چې خبره وکړئ چې مونږ د سوات نه راځو نو هغوی به تاسو ته اپاینټمنټ هم درکړي د ته به ټایم تاسو ته به ځای ځایږي دا هر څه به درته سیده کړي تاسو به په هغه ټایم باندې بیا دوی ته ځان رورسوئ. خو کوشش کوئ چې کم تاسو کاغذونه یې د نږدې نږدې کم ټیسټ رپورټ یې دي او کم هغه دي هغه ځان سره لازمی راوړئ چې دوی ته لږ شانتي آیډیا کیږي بیا. او باقي نور چې لکه په کور کې څوک نه وي نو کوشش کوئ چې که خپله تاسو پړه لیکه نه وي نو څوک داسې پړه لیکه د کوسې نه یا د خپل رشتې دارۍ کې څوک وي هغه ځان سره کینوئ چې هغه مونږ ته دا ټیسټ رپورټ یې ویلی شي. د هغې اډوانټیج دا وي تاسو ته چې یاره په هغه ساعت باندې دومره لږ ډېر خو تاسو ته څه نسخه میلو شي که نه څه نه څه تاسو ته په خوراک کې یا په دوایانو کې مونږ تاسو ته وښیو چې یاره کمې پورې تاسو ډاکټر ته نه یې رسېدلي یا دوی پورې نه یې را رسېدلي چې تاسو ته لږ شانتي ریلیف ملو شي په هغې کې همدغه شانتي ده جی. ها بالکل صحیح ده. خو زه به ورته نه ملاوي داسې جدي وایي چې میډم ملاو که اما نه ډېر لرې اوسېږي. صحیح جی صحیح. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. څوک د چېرته نه جی؟ زه فاطمه خبرې کوم له پېښور نه. پېښور نه څوک جی؟ فاطمه. فاطمه جی فاطمه وایا. جی زما پنځم کال دی تقریبا او الرجي مسله مې ده. او ما ډېر زیات علاج وکړو که نه خو زما اوړي کې نزله ډېره زیاته وي په تعلوم را ځي په پوز هم را ځي او خارښ کوي د سره. صحیح شوه الرجي جواب در کړو. ښه صرف اوړي کې وي که نه لکه ژمي کې نه. صحیح شوه صحیح شوه صحیح شوه جواب در کړو. د الرجي هم یو علاج دی. ما خو دا خیال دی چې اوس بهر چاته پاتې چې الرجي څه علاج دی. ډېره مننه فاطمه ستا د کول کولو جی. فاطمه ته الرجي لپاره فاطمه د الرجي ډېر آسان علاج دی او شل ورځې کورس یې دی. سهار په نهاره باندې یوه چونډۍ کلونجي شل ګرامه بند ګوبي یو ګیلاس پودینې اوبه پودینه ډېر ښه وي شو بیا کیک دوا بیا داسې 40-45 منټ پاس د وربشې دلیا ناشته وکړه. غرمې ډوډۍ کې کدو ترکاري کچا پیاز پودینې چټنی او د هغې نه پس بیا شین چې اوس کا کاوه خو چینی به پکې نه اچوې. شاتو کې دارچینی پاوډر مکس کا هغې اندازه نشته خو داسې لړای لړای چې نه ډېر ټینګ وي او نه ډېر نری وي. سهار او مازیګر یو یو چمچ خوره چې تګې کېږي د اوبو په ځای پودینې اوبه څکا چې د شپې اوده کېږي بیا لازمي یو ګیلاس پودینې اوبه څکا او خپلې پوزې غوړې ساته یا په زیتون تیل باندې یا په بادام بادام دا دواړه انټي الرجیک دي. شل ورځې پس دا هر څه پرېږده دغه م پرېږده شاتو دا چینی پاوډر دا ریګولر خوره دې سره بس امیونیټي ټیک شي چې امیونیټي دې ټیک شي نو هر قسم نه الرجي دې لاړه رااله ته دغه وکړه انشاءالله دوا به کوي ټیک به شي جی. او تقریبا شوګر شو یا الرجي شو دا داسې دي چې لکه دغه موږ ډېر زیات ویلي دي په پروګرام کې په دې باندې تکرار کوو موږ په بحث کوو خبرې اترې تاسو سره کوو چې یاره څه څه شي تاسو ته خوړل پکار دي کوم کوم شیز نه تاسو ته پرهیز کول پکار دي نه صرف د دې لپاره بلکې هر قسم چې داسې بیماری وي نو تقریبا چې اوس تاسو د دومره کالو راسي موږ سره ملګرتیا کیږي زموږ دا پروګرامونه ګورئ نو نه صرف په دې سیټ باندې چې زموږ کوم پروګرامونه تاسو لایو ګورئ بلکې د دې نه علاوه هم چې کوم دا پروګرام بیا زموږ په یوټیوب باندې تاسو ګورئ نو په هغې کې هم تاسو ته پته لګي چې یاره کمی کمی بیماری سره ریلیټډ کم کم پرهیز دی کمه نسخه ده یا کم شیز دی دا ده چې په هغې کې بیا تاسو لږ ډېر کمی بیشې کولی شئ د خپل د بیماری د زیاتېدو یا د کمیدو په حساب سره یا د ایج په حساب سره نو هغه مونږ ډېر بار ویلي دي چې یاره څنګه تاسو په هغې کې تاسو هغه خپل علاج چې دی هغه مینج کولی شئ. تاسو که ته بس چوټي شوه. السلام علیکم. مونږ په خپلو ډېرو دعاګانو کې یاد ساتئ
دا دوا چې دا دا وي د انسان تقدیر بدلی موږ ستاسو دعاګانو ډیره زیاته هیله لرو تاسو نه او انشاءالله را روان زیارت پورې که بیا ژوند وفا وکړ نو میډم حشمت او سپنا بیا حاضر وي تر هغې پورې اجازت راکوي د الله پامان جي السلام علیکم موږ ته ستاسو ډېرې دعاګانې پکار دي بل زیارت پورې اجازت راکوي هغه وخت پورې الله پامان شي السلام علیکم